نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله مولانا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أن الحمد لله رب العالمين د ژوندون نړیوالو د ټلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو کارکونکو بالخصوص هیئت رهبری او د قرآن عظیم شان د زده کړې مینهوالو ته تحفه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وړاندې کوم چې په لفظ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ده. مینهوالو ډیره مبارکه میاشت د روزې او ډیر شکرانګي شکر جای دی چې الحمدلله موږ او تاسې مسلمانان پروردګار عالم په دغه میاشت کې بیا هم جوګه د دې کړلو چې د الله اطاعت وکړو د الله فرمان برداري وکړو او دا زمینه یې موږ ته مساعده کړې ده چې په دغه روزه کې موږ ته ژوند چانس راکړی دی چې د داسې کارونه وکړو چې سبب د حاصلېدو د رضا د الله جل جلاله سي. نو په ټولنیزو رسنیو کې په عمراتو د زندګۍ کې ټول کارونه د خاصن لله په الله وګرځوئ او کوشش وکړئ چې په معاملاتو کې په څلوي ساعته زندګۍ کې په اطاعاتو کې په عباداتو کې داسې کار وکړئ چې د الله رضا حاصل سی دی الله اطاعت و فرمان برداری بھی اور کورنو وہ کچھ دی اللہ امر پہ کرے وہ کورنو پر دی اللہ او دی غیر رسول تری منع کڑی یو اگا کہ عمرات دی زندگی دی کہ معاشرہ دا کہ پکور کے زون دی کہ معاملات دی کہ ہر چھ دی شریعت غت قائدی وضع کری دی نو دا چھ چانس تلوی چانس بعد مگو تاسی للا سوار نکو زون باور نلی دیوائی مو بگتر کال روزی یو کبنیو نو دغه فور فایز او فور برکات میاست هاغه هاغه سی چې الله جل جلاله د نبی علی صلوات و سلام امت ته په دغه میاست کې ورکی چې ما مخکې له دې امت نه مخکې له رسول الله نه چې کوم پیغمبران راغلي کوم امتونه راغلي هغه له دغه سی مزایا او د دغه سی وخت نه برخوردار نو یعنی د روزې په نیولو سره له دغه سی ثواب له دغه سی اجرونو له دغه سی مزایا او نه برخوردار نو لکه امت مسلمه یا امت د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ستر برخوردار دی. قران په دې ناطق دی چې ان انزلناه فی ليله القدر په دې کې شپه د ليله القدر ده چې قران وایي چې خیر من الف شهر نو نور دغه سی ثوابونه دی پی نور دغه سی برکتونه دی کی نور دغه سی فضیلتونه دی کی چې بعد موږ تاسو کوشش وکړو چې لوغونه برخوردار سو چې الله جل جلاله دې موږ ګناوی راو بخي الله جل جلاله هغه کارونه چې سبب د ناراضایتی سبب د ناخوښی د پروردګار عالم ګرځیدلی دی بیرته هغه موږ ته معاف کی او سبب د حاصل دود رضا د الله سی. نو دا په چیش کی موږ کوشش کوو چې د الله رضا حاصل کوو چې د الله رضا حاصل سی بیا به لفضل نه له رحم نه له کرم نه بهرمن یو دا غدی موږ او تاسو عمل زه فکر نه کوم چې جوګه دي سي چې موږ د سبب د دخول د جنت کې او د موږ د کامیاب کې زکه دا ډیر ناقص دی ډیر کم دی او بیا له مشکلات سره مخ دی. کله موږ هغه سه عبادت کولې سو دی الله لپاره لایق دی کله هغه سه نیک کار کولې سو چې جوګه دي دی چې موږ د داخل د جنت کې او موږ د دې موږ نیک عمل کله جوګه بد دی وي او کله موږ هغه سه وی لکالیاقت او شایستګي څه ده نه پی پوی گو دوا واجی دی یاوی ادا کول نسو بندگانیو انسانانیو ناقص العقل یو او صحو و خطا سر مخیو خپل دا دی انسان کلمه لدو کلمون اختل سوی ده لدو خبرونا یا انس و شفقت و الفت دی او یا چی ده انسیان و پراموشی ده پراموشکی گو پراموشکار یو فکرون مشوش کیگی بل چیو ناپوی نه پویږو په زره قم چې هغه عبادت تاسې وکړو لکه هغه شایستګي څه ده د الله جل جلاله هغه سه عبادت نسو کولی چې د الله له شان سره لیاقت لري. نو څه باید وکړو کوشش وکړو چې د الله رضا حاصل کړو چې د الله رضا حاصل کړو نو بیا به دغه کم عبادت د ناچیز عبادت به سبب د حاصلېدو د رضا د تاسې او د الله هغه لوی فضل و کرم به په موږ باندې وسي چې هغه سبب دي دخول د جنت د موږ سي. نبی علیه الصلاة والسلام وایي چې د الله فضل نه هیڅوک هم په دې ناقص عمل باندې نه کامیابیږي. صحابه ورته یې ولو که تاسې وو ولو که زه هم یم دا د نبی علیه الصلات وسلام خبره ده که ژوند یاري وکړله وخت مساعد څه د حدیثو په بیان کې به بیا د حدیث پېژندنې د درس په بیان کې به بیا زه انشاءالله په هغې کې م تاسو ته کافي معلومات درکړم. اوس د موږ تاسې درس په تجوید او په علوم القرآن باندې روان دی. موږ قرآن زده کوو عملي او لفظي علمي او لفظي قرآن
چی ته وای چارا لګلای څنګه دی آیتونه څنګه دی مکی څنګه دی مدنی څنګه دی ناسخ څنګه دی منسوخ څنګه دی تفسیر چی ته وای تعویل چی ته وای حکمت د نزول چی دی دا ټول زده کوو دا په دې کې معلومات پیدا کوو بیا اردو چې قران وایو لفظانه وایو چې موږ له لهنه جلی له لهنه خپینه د تلاوت په وخت کې ځان وساتو نو خو به بیانو چې په هر شی باندې سړی خپ وسی علم پکې حاصل کا په تاریخ موضوع غرض حکم ګټه په دې ټولې پوسی بیانو د هغه عبادت کول د هغه تلاوت او د هغه کار چې موږ او تاسو په دې ټولو مزایا باندې پوسو بیا ډیر خوان لري ادا کولې انجامولې ویلې لوستلې عملي کولې نو ګورئ قرآن باید موږ او تاسو عملي او علمي زده کړو قرآن باید څنګه کو عملي او علمي زده کړو چې کلم دا زده کړ بیا موږ ورځو چې د قرآن آیتونه کوم په قصاص دي کوم وحدانیت دی الله بیانوي کوم احکام دي په دې کې بیا چې موږ مخ په وړاندې باندې ولاړو په دې کې بیا هلته بحث کوو څنګه کوو ګورئ قرآن الله کریم دی قرآن کریم دی الله مجید دی قرآن مجید دی الله حافظ دی قرآن محفوظ دی لچین الله تغییر و تحریف نه محفوظ دی څوک وای قرآن وای انا نحن نزلنا ذکر و انا له لحافظون دا ځکه تاسو ته وایم چې توجه مرا واوري نو دغه قیمتي وخت له لاسه ورنه کوي د رمضان المبارک دی میاستې کوشش وکړئ چې د الله رضا حاصل شي عبادت ډیر کوي تلاوت ډیر کوي منځونه وکړئ توبې وباسئ د توبې دروازې په دنیا کې خلاصي دی او الله غفور و رحیم ذات دی الله توبه قبلون کوي دی څه وای تو خطب قبلون كيدا الرحيم الرحمن دي رحيم رحمن الرحيم دي انه هو التواب الرحيم دي توبه دروازه اخلاص دي الله توبه قبلي سي توبه النصوحاوي سي توبه وبس مغو تاسي او دي شيطان الله رخصيكو نو دا قيمتي وقت بعد الله سبحانه كو دي قيمتي وقت دي او بل هرص علم کی حاصل کی او هغه نیک عمل به سات رسې به ډیر خواند ډیر برکات لري ډیر فضیلتونه لري او خان جامیږي او خو سبب دی حاصل دو رضا دی الله جل جلاله کی موږ تاسو قران غواړو چې تلاوت کوو بعد قران خز دا کو علمی او عملی کدی علم ته ضرورت نه په دې خو پوسو چې لفظان صحیح وایو په دې پوسو چې قران چاره لګلای څنګه کتاب دی په دې کې بعد معلومات پیدا کو حدیث څنګه دی چی شي ته وایي په څو قسمه دی په دې کې بعد معلومات پیدا کو احکام د قران خو باید با نظام پوکو چې د سله پاره راغلی او کوم دي څنګه موږ عملي کو ښه نو د زده کړې ته ډېر توجه دی تاسو غواړم موږ خو الحمدلله میډیا دا ټولنیز رسنۍ دي دغه په بسیاتو باندې ما جوړوي چټي چټي ویډیوګانې ما کې پورته کوي چټي چټي عکسونه ما کې پورته کوي مې کې ګوري سرچ به وخت ما کې کوي له لا بو ابسیات ما کې ګوري مې کې پورته کوي نو راځي کوشش وکړي چې د تعلیم او تعلم او د تحصیل په بار کې استعمال کړئ یو چیز دا کړئ یو چیز چاته ور زده کړئ د عبادت په برخه کې استعمال کړئ د الله په امور او په اوامر باندې ځان خبر کړئ پم دې کې کی سرچ وکړه په ګوګل کې سه د عقاید په بار کې معلومات حاصل کړئ د نحو په بار کې حاصل کړئ د تفسیر په بار کې حاصل کړئ کوم سوالونه چې نه پیږئ په کې سوال وکړئ جواب درځي په هغه بار کې حاصل کړئ چې کامیابی د دارایینو په مرتبه ده چې د دارایینو په دنیا کې موږ ته سرفراز کی په آخرت کې او ګوره هر نیک کار چې کینې عمل بدل په دنیا او په آخرت کې ستا د الله په نسبت ناراضي چې لدی فرصت نه استفاده وکړو عمر ژوند باور نه لري سبب به هیڅ شی په لاس ناراضي که به څنګه کی هیڅ شی په لاس ناراضي او اوس تعلیم او تعلم وکړو هم بم دنیا پیسې مې او مراد د دنیوي بخ په مخ بیايو خپل لارې بخې پیزنو خپل ګټ او تاوانونه بخې پیزنو په معاشره کې بخ ژوند کولې سو او هم بم په آخرت کې عذاب په مرتب نه بلکې ثواب په مرتب او کامیابی به په هر حال نو کوشش وکړئ زلان نه لاندې کتنه زکه ورته کوم چې توجه مو غواړم نو دا قیمتي وخت باید الله سبحانه کو سره جو په علوم القران کې د موږ تاسو درس په تیر درس کې لګ کتنه په دې باندې وکړه چې اعتبار د الفاظ عموم لره دی نه شان نزول لره کچېره یا وایات یا سورات د سبب نزول سره عام په عام او یا خاص په خاص کې متفق سي نو عام په عام او خاص په خاص باندې حمل کې دای شي لکه چې و ميل و يسالونك عن المحيط په دې آیات کې چې دا مخکې په يهودو کې داسې قصه وه چې مخکې له نبی عليه الصلاة والسلام نه راتګ نه د اسلام له ظهور نه مخکې له دې چې په نبی عليه الصلاة والسلام باندې قرآن نه نازل سي د اسلام له د قرآن نه نازل دونه مخکې په يهودو کې داسې رواج و چې کله به ښځه په حایزه سول یا به په میستني مرس کې راغل او غوبله کورو شړلې ایسته کولې به بیخي به مسد ناسته ولاړه وی چاینه کول نو بیا چې قرآن نازل سه اسلام راغ اسلام دین دی الفت دی اسلام دین دی شفقت دی اسلام دین دی آسانی دی اسلام دین دی نفرت نه دی اسلام دین دی تشدد نه دی څوی یسرو ولا تعسرو بشرو ولا تنفرو
نو نو وای چې تاسو له خزو سره په کورونو کې ناست ولاړه وکړي، ډوډۍ سره وخورئ، په کاسو سره کښېنئ، معاشره سره وکړئ، سر پی او جایتوب ما ورسره کوئ، همبستري ما ورسره کوئ. نو دا الفاظ چې راغلل هغه واقعه هم عامه وه ډېرو خلکو داسې کول، او دا الفاظ هم او عام و د عام سره څه سول متفق سول، نو یو په بل حمل کېدای شي. اوس نو راځو بل آیات چې دا یې د عام مثال و او د خاص مثال یې دا دی: وسیجنبها الاتقى، وسیجنبها الاتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. چې په دې کې جمهور علما وایي چې د دغه آیاتو شانزول دا خاص د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په باره کې نازل شوی دی. په دې کې مې په تېر درس کې بیان کړی دی، نو ځکه یې داسې لږ لنډه کتنه ورته کوم. په دې کې جمهور علما متفق دي چې د هغه په باره کې رانازل شوی، ځکه د هغه سخا، د هغه صداقت او راستګاري بلې چاته نه رسیږي، نه څوک کولی سي او نه بل څوک له دغه عمره مزایاو نه برخوردار دي، نه د عمره قرباني څوک ورکوي سي. نو خاص کار خاص سړي کړی دی، یا دغه خاص کار چې خپل مال د الله د رضا لپاره ورکوي، نفقه کوي، د هغو مطلب خاص د رضا د الله رضا ده، نه همون بدل له الله نه غواړي، معامله یې له الله سره ده. نور د دې هغه نه لري چې یا هغه خلک بېرته چې د کومک سره کړی هغه له ده سره احسان وکړي، او یا یې له نور چا نه پاداش وغواړي، بس د الله د رضا لپاره یې کار دی. نو دا یو خاص کار دی او د خاصو خلکو کار دی. نو دا دواړه خاص له خاص سره شي سول متفق سول، نو یو په بل کې حمل کېدای شي. دا د خاص مثال و. اوس راځو مخفولات د سلور سو بیا معلومیږي. او په دې وخت کې دغه اتقات ده افعل تبذل صیغه ده او لام عهدیه هم ورسره پیوسته سوی دی، کلمه مفرده ده او عهد هم موجود دی. نو دا دلیل د خاصوالي یا د تخصیص د دغه آیات لپاره کافی دی. څنګه دی؟ کافی دی. همدا خبره د دې آیات د تخصیص لپاره کافی ده. په دې علما پوهیږي چې افعل تبذل دی، لام عهدیه دی، کلمه مفرده ده، عهد هم موجود دی. نو ګورئ، نو اول کې ګوره بیان وسه چې د یو آیات یا سورت په عمومیت کې یا عام په عمومیت کې یو له بل سره متفق سي، او یا په چی کې په عموم کې او یا په خصوص کې یو له بل سره متفق سي، نو عام په عام او خاص په خاص حمل کېدای شي. هلته په یسألونک عن المحیط کې چې راغلی عام له عام سره متفق سوی، دا عام خلکو دا کار کوه، او دا آیات هم لپاره د ټولو راغی. اوس راځو ما بند درسی، او هغه اتقات دی، هغه دی د عام مثال دی، او د اتقات صفت هغه د خاص مثال دی. ګورئ، خاص یو خاص کار دی، د حضرت ابوبکر صدیق یو خاص سړی و، او د هغه صداقت و ایمانداری و سخا تر اوسه پورې نه څوک کولی سي، نه دې دا چیغې وي چې زه دا کار کوم، نه کوی سي، نه چا کړی، او د هغه هغه عقیده هم دغومره راسخه. نو ځکه د صدیق لقب هم اخیستی، د صدیق لقب ته چې ورسئ د دې فلسفه وګورئ، بیا پرې پوهېږئ چې حضرت ابوبکر صدیق صاحب څومره قرباني ورکړې او څه رقم شخصیت تیر سوی دی په اسلام کې، له هغه جایګاه نه چې له عشره او مبشره نه په دنیا کې حساب سوی دی، دا مفت نه ده سوی، او دا د دې شایسته او لایق و چې په دنیا کې زیری د جنت پې سوی دی، څومره قرباني ورکړې. او یا راسو دې ته چې دغسې کارونه چې دغه خلک کوي خاصن ملا فلانو، دا یو خاص کار دی، د خاص د رضا د الله لپاره یې کوي. دغه محدود کسان دي، ټول خلک دغسې نسي کولی، نه کوي، نه کړي دي. ټول خلک کولی سي چې وغواړي، خو نه کوي، یا د سستي له وجې، یا د بل مشکل له وجې، یا غفلت کوي. یو خاص خلک دا قرباني ته حاضرېږي چې هم مال ورکوي او هم څه کوي، او هم یې نعم البدل په دنیا کې له چا نه غواړي، خاص له الله جل جلاله نه غواړي. خاص له الله جل جلاله نه نعم البدل غواړي، او دا ډېره غټه قرباني ده. دا قرباني غواړي چې خپل مال د الله د رضا لپاره د الله په لار کې ورکوي، له بنده معنا نه، نه هغه چا ته چې کومک ورکوي او نه له نورو خلکو یې پاداش او نعم البدل نه غواړي، خاص فیصله یې له الله سره ده. نو دغه قرباني، دغه په نفس باندې پښه کېښودل، دغسې د الله په لار کې مال قربانول چې تر هر څه نه شیرین دي، او ورکوي د الله د رضا د الله د حاصلېدو د رضا لپاره، دا د هر چا کار نه دی، دا د یوه یوه سړي کار دی. نو څه څه خاص، څنګه څه خاص، یعنی دغه خاص کار
دغه کار دغه صدقه چې پټه باندې ورکول کیږي او چاته ضرر نه پکې رسول کیږي څنګه کیږي دا نه زمين کومکو کې سبورتي مال تاسو د کومکونه کړی چې وای لا توپ تیر صدقاتکم بالمن والعزا نه چاته ضرر پکې ورسی نه ریا پکې راسی پټه باندې ورکی او بدلې نه چانه نه غوړي څوک خبرویم نه دغه ډیر نیک کار دی او لړې سخت مزایاونه برخوردار دی د هر چا کار نه دی یو خاص کار دی او سخت کارم دی ډیره قربانی غوړي او د همدغه سه خلکو کار دی چې هغه دی قربانی ته تیار دی او دا د خاص کار کوي نو بیا څنګه سي د خاص په خاص کې متفق سوال ان د خاص کار خاص سړی غوړي له همغه مزایاونه چې د نیکو فضیلتونو نه چې د نیک عمل برخوردار دی چې هغه صدقه ده هم دغه سی یو نیک عمل سړی هم غوړي چې هغه داسې فضیلت ولري او داسې کمال ولري چې دا کار انجام کړه دغه آیت حکم لفظ یا د شانوزول خاص دی هغه واقعه یا خاص دی حضرت ابوبکر صدیق په باره کې را نازل شوی نو لفظ عام دی اعتبار الفاظ و تدعیت یا عمومیت لري اعتبار دی الفاظ و عمومیت لري الفاظ دی قرآن چې راځي دغه الفاظ یا د صیغه چې دی د عامی دی اغه حکم او اغه واقعه یا شانوزول خاص وی نو پدې کې بیا څنګه خبره ده وس راځي ولا ما پدې کې څه نظر لري سبب خاص وی او الفاظ عام سبب ما در تو ویلی سبب چی شو خاص وی دی چی شی یا وسیجن نبو الاتقا سبب دی نزول دی آیتو دی حضرت ابوبکر صدیق سه واقعه وا حضرت ابوبکر صدیق سه په شان کې در نازل سول سبب خاص خو الفاظ عام دی هر څوک چې داسې کار کوي له داسې مزایاونه به برخوردار وي نو چې کله سبب خاص او الفاظ عام دی او له دې آیت یا خارجي دلیل څخه له همدغه آیت چې درازي او یا له خارجي دلیل څخه دا خبر چی شي سي دا خبره معلومه سي یا معلومیږي چې آیت حکم یا مضمون یوازې د دې واقعي پورې خاص دی سر که خبر داده سی سبب خاص و الفاظ عام دی لمده آیت نه یا لبل خارجی دلیل نه سی آقا مفسرین و بیلی وی آقا بقیه که چی کلی وی اقیه که اجتهاد کلی وی لحقه نه ده خبر معلوم سی سی دیده ده آیت حکم طریق خاص واقعی پاره تلاو لری چی لری؟ طریق خاص واقعی پاره تلاو لری نو پا دی که اول ما بیا پا دوه نظره دی په دې کې د علماو اختلاف دی سبب خاص لفظ عام وي یا لمدې آیت ته او یا له بل خارجي دلیل نه دا خبره معلومیږي چې د دغه آیت حکم تر یوه خاص واقعې پورې تړاو لري ګورئ ما درته ویلي شاه نزول دوه خبره ته موجود دی یا واقعه او حادثه ده یا له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سوالونه دي نو دا سبب یې له دې نه دا خبره معلومه سي یا له آیت نه یا له خارجي دلیل نه چې هغه رسول الله ویلي وي یا اجتهاد سوی وي له هغه خارجي دلیل نه دا معلومه سي چې د آیت حکم تړاو تر هغه خاص واقعې پورې لري نو په دې وخت کې چې کیږي د دې آیت حکم تر یوه خاص واقعې پورې اړه لري تر یوه خاص حکم یوازې چې ګورئ یا د آیت نه او یا له خارجي دلیل نه دا خبره معلومیږي چې د آیت حکم یا مضمون یوازې د هغې واقعې پورې خاص وي د آیت حکم یا مضمون یوازې د دې واقعې پورې خاص دی یا خاص وي نو څنګه دی نو په دې وخت کې علما په دوه ډلې دي د علماو اختلاف دی په دې خبره کې د علماو اختلاف په څه کې دی په دې خبره کې دی چې له آیت نه یا له خارجي دلیل نه دا خبره معلومیږي چې د دې آیت حکم یا مضمون د دې واقعې پورې خاص دی او یا څنګه دی یا د دې په شان د هر واقعې لپاره عام دی یا د دې واقعې په شان د هر واقعې لپاره عام دی یا د همغې واقعې ګورئ اوس مخه متوجه کوم وسيجنبها الاتقى راغي چاته راغي حضرت ابو بکر صدیق سبب دی نزول دی آیت واقعه دی حضرت ابو بکر صدیق د دیغه پشان کې جمهور علما و ده نظر دی دیغه پشان کې راغلی دیغه په بارا باندې دا نازل شوی نو هغه واقعه پر خاص یا دی هم دغه رقم بل واقعه پر
خاص وی څنګه یعنی ام دغه رقم لکه د حضرت ابو بکر صدیق غوندې سخات نور خلګه ملکی دغه سی به الله جل جلاله او دی الله رضا حاصل سی الله بنی عمل بدل ورکی سره کوم کی سی په مثال د حضرت ابو بکر صدیق باندې کار سی نس کول خوغه ته ورته والی مل رسیدا ام دغه سی صدقه ورکی سی بل څوک تر متضرر نسی له چا نه عمل بدل و نه غوړي او سی شو کی په پټه سره ورکی خپل مالونه د الله رضا لپاره خیرات کا نو څنګه کیږي نو د دې په شان د هر واقعې د پاره عام دی یعنی هغه واقعات د حضرت ابوبکر صدیق و بلکه کومه واقعه دغه سې دویږي دغه سې څوک راجګیږي دغه سې خپل مالونه څنګه کوي خیراتوي د الله د رضا لپاره ورکوي نو د دې آیات حکم یا مضمون د همغې واقعې د حضرت ابوبکر صدیق او یا د بلې واقعې بله دغه سې واقعات تر قیام د قیامت پورې دغه سې خلک انجاموي د هغه د پاره عام دی نو په دې وخت کې علما په دوه نظره دي څنګه دي په دوه نظره دي واګوري سي دلته د سید جان بوحال اتقا ما در توی صدد تخصیص لپاره و هغه خپل تخصیص ابزر و لام عهدیه و ابزل افعال و تفضیل سیغه طول میویل خواه و دلته لفظ عام او سبب خاص په دې کې بحث نید څنګه دی که سبب خاص او الفاظ عام وي او لآیت یا خارجی دلیل څخه دا خبره معلومیږي چې آیت حکم یا مضمون یوازې د دې واقعه پورې خاص دی او یا د دې پوشان د هر واقعه د پاره عام دی دا مضمون د دې کتاب دی ګوري ښه ورته متوجه سی همغه واقعه چې خاص ده دغه پوشان کې شان نزول هغه یوه واقعه ده چې پیښه سوې د رسول الله په وخت یا یو سوال دی خو هم د همدغه آیت یا د خارجي دلیل څخه داسې را معلومیږي چې د دغه آیت مضمون یا د حکم د دې واقعه پورې او یا د دې پوشان نورو عامو واقعو پورې خاص دی همدارنګه لکه حضرت ابوبکر صدیق صاحب چې څه کړي څه صدقه کړی ده همدغه رقم نور خلق هم وکړي نو دا خاص خلق دا خاص کارونه کوي لږ خلق ښه خلق نیک خلق داسې نیک کارونه کوي نو څه شي د هغو مصداق هم هغه خلق هم مصداق د دې آیت ګرځي له دغه ثوابونه بهرمند دي ښه نو څنګه دی عامي او په دې صورت کې د عالمانو اختلاف دی نو په دغه وخت کې یا ویسالونک عن المحیط د یهودو په وخت کې چې کوم یهودو خپلې ښځې له کورونو نه ایستلې واقعه هغه وه چې دا آیتونه راغلل اوس که اوس هم څوک راجګیږي په دې وخت کې چې ښځه په حالت د میسنی حالت کې راځي یا حایزه کېږي له کوره به یې نه شړئ دا کار به نه کوئ صرف هم بستري مه ورسره کوئ دا د قرآن امر دی چې ما یې ترجمه مخکې او نورو خبرې مې مخکې بیان کړي دي ګورئ هغه واقعه او د همغې واقعې په شکل سره د همغې واقعې په رقم سره بله واقعه چې وروسته راځي تر قیام د قیامت پورې څنګه دی ګورئ یا د دې په شان د هرې واقعې لپاره عام دی د دې په شان د څه رقم د هغې یهودو په وخت کې چې هغه واقعه وه چې ښځې له کورونه ایستلې د دې په شان هر بله واقعه چې در قیام د قیامت پورې څوک داسې کوي د هغې لپاره دا دلیل دی چې دا کار به نه کوي له کورو به یې نه باسي او که چیرې هم بستري ورسره کوي په وخت د حیض کې نو نه به یې کوي الله منع کړي همې هغه وخت کې خلک منع کړل همې اوس منع کړي دي څه وایي ولا تقربوهن حتی یطهرن په دې کې بیا په تفسیر و ترجمه کې ډېرې خبرې دي خو زه په شان نزول کې اخته یم چې الفاظ چی دی اوس مو دلته دغه دلیل ته موږ او تاسې ورځو ګورئ دې ته ورځو اعتبار د الفاظو عموم لره دی نه شان نزول لره اعتبار د الفاظو عموم لره دی عمومیت کې متفق دی نه شان نزول لره دی شان نزول خاص وي خو الفاظ عامي دلته ګوره بیا ویل سو سبب خاص او الفاظ عام دي سبب دغه آیات دی وسه جنبه الاتقا خاص خو لفظ عام دی ښه لدی آیات نه دا معلومیږي چې دې حکم یا مضمون دې دی آیات د هغې واقعې لپاره دی چې هغه واقع سوې ده د رسول الله په وخت کې یا د همدې واقعې په شان د همدغې واقعې په شان چې نورې واقعې په آینده کې را پیښیږي د هغو لپاره عام دی یا د همدې یا د دې په شان د هرې واقعې دپاره عام دی ښه دی و دا حکم داسې دی څنګه که هر څوک داسې صدقه کوي که هر څوک داسې نیک کار کوي داسې به له ثواب نه بهرمن وي لکه حضرت ابوبکر صدیق داسې به د الله رضا حاصله کړي لکه حضرت ابوبکر صدیق نو په دې وخت کې علما دوه نظرې دي دا کوز نظر ته چې تاسې ښه متوجه سئ بیا به پوه سئ چې اعتبار الفاظ و عمومیت لره دی نه سبب نزول لره ځکه سبب نزول خاص وي خاص ځکه وي چې هغه یا یوه واقعه ده یا یوه سړي سوال کړی دی په هر حال اوس راځم دې ته
په دې صورت کې د عالمانو اختلاف دی. د ځینو عالمانو نظر دا دی، زه دا کتاب نه ځکه تاسو ته ټکی په ټکی وایم چې نه زه له مافاتیسي او تاسو هم ښه پې پوسئ. دا هغه کتابونه دي چې په پاکلتو د شریعتو کې تدریسیږي، په معتبرو مدارسو کې تدریسیږي، او جمهور علماو د دغه کتاب د تدریس درناوی کړی دی او علماو ویلي دي یا هغه علما یا هغه معسق دلایل یې په دو کې راخیستي دي د قرآن پوهنې د علوم القرآن علماو، زه هغه تاسو ته بیانوم. نو دا ډېر اساس پړاو دی چې په دې کې علما په دوه نظرې دي، جمهور علما څه وایي او بعضې علما څه وایي. څه لفظ عام وي سبب خاص وي، اعتبار لفظ لره دی او که اعتبار سبب لره دی. ګورې ښه ځان متوجه کوي، دلته د علماو اختلاف دی. بعضې علما وایي چې نه سبب ته به موږ توجه کوو، بعضې وایي نه لفظ ته به توجه کوو. ښه، کوم معتبر دی؟ آیا سبب معتبر دی او که الفاظ معتبر دي؟ کومه یو ته موږ توجه وکړو؟ اوس دلته راځو چې کتاب څه وایي او ډېر علما جمهور علما څه وایي او متفقون علیه دلیل کوم دی. اوس نو داسې خبره شوه. ښه، عامي نو په دلته داسې وایي له دغه ځایه وایو که سبب خاص او الفاظ عام وي او له آیت یا خارجي دلیل څخه دا خبره معلومیږي چې د آیت حکم یا مضمون یوازې د دې واقعې پورې خاص دی. د آیت حکم یا مضمون د همغې واقعې پورې خاص دی چې سبب د نزول سوی ده. ښه، او بله یا چی وي؟ یا د دې په شان د هرې واقعې دپاره عام دی، یا د دې په شان چې په آینده کې نور دغسې واقعه لویږي د هغو لپاره هم دی، یعنی همغسې واقعه، نور واقعې نه، همغسې واقعه. یعنی هر څوک چې دغسې صدقه وکړي، دغسې مالونه ورکړي او دغسې صفاتونه برخوردار چې لکه ابوبکر صدیق او هغسې نیک عمل وکړي، نو د هغو لپاره هم دی، نورو لپاره نه وي. له دې نه داسې معلومه سي له دې آیات ته، د دې مضمون نه، چې دا تر دغې واقعې د حضرت ابوبکر صدیق او یا د دغې واقعې د نیکې صدقې د نیک عمل یا د داسې لکه د حیض مرض څه دی د دې پورې وي. نو په دغه وخت کې علما دوه ډلې دي. بعضې علما وایي سبب نزول ته موږ باید ترجیح ورکو، بعضې وایي چې نه الفاظو ته باید ترجیح ورکو. دغه جای ډېر مهم دی، ډېر تمرکز غواړي، ډېر کوشش به کې کوئ. د دې لپاره عام دی ځکه همدارنګه واقعات چې وایي بله راځي علما وایي د هغې لپاره عام دی، هغه واقعات چې سبب د نزول د هغه آیات سوې ده. نو د دې مضمون یا حکم د دې واقع یا د همدې په شان نورو واقعو لپاره چې راځي په آینده کې یا تر قیام د قیامت د هغو لپاره هم دی. په دغه وخت کې علما په دوه نظره دي. څنګه دي؟ عام دی. نو په دغه صورت کې د عالمانو اختلاف دی. د ځینو عالمانو دا نظر دی چې په دې صورت کې په آیات به آیات یوازې د سبب نزول دی واقعی سره خاص کولای شي. په دغه صورت کې نو یو ډله علما داسي وایي، چې په دغه سی وخت کې سی آیاتونه راغلل سبب د نزول یې خاص و یا یوه واقعه وه، نو په دې وخت کې ترجیح چی شي ته ورکول کیږي؟ سبب نزول ته ورکول کیږي. یعنی کوم آیات د آیات حکم یا مضمون چې د یوې واقعې پورې خاص څه یا د همغې واقعې په شان د نورو واقعو لپاره چې هماغسې واقعه وي هغو پورې هم څه، نو سبب نزول ته به ترجیح ورکوو. یعنی هغه الفاظ به صرف تر هماغسې قسم هغه پورې واقعو پورې خاص کوو. یعنی چا چې داسې صدقه وکړله هماغسې خلکو پورې به یې خاص کوو، لکه حضرت ابوبکر صدیق صاحب، یا به یې خاص کوو تر هغو صدقو پورې چی سي چې هماغسې وی لکه حضرت ابوبکر صدیق صاحب چې کړي دي. دا زه مثال ورکوم. نو چی کوو؟ نو سبب نزول ته ترجیح ورکوو. څنګه کوو؟ سبب نزول ته بعضې علما وایي. ښه، څنګه کیږي؟ په دې صورت کې د عالمانو اختلاف د ځینو عالمانو دا نظر دی چې په دې صورت کې په آیات یوازې د سبب نزول د واقعې سره خاص کولای شي. ښه، چې آیات راغی و سیجنبها الاتقا، سبب نزول پورې خاص کوو. چی دی؟ حضرت ابوبکر صدیق صاحب واقعه ده. و یسالونک عن المحیط، تر سبب نزول پورې چې د یهودو چی شي وو چې ښځې له کورو یې سلی ترغې واقع یا د دې په شان نورې واقعې سې راځي. تر دې پورې هماغسې واقعې، که نور خلک هم کوي، نو تر هغو پورې چی کوو؟ معتبر کوو یا اعتبار ورکوو یا چی کوو؟ خاص کولای سي، خاص کوو.
دا دی بعض علماء نظر دی، لیکن جمهور علماء بیا څه وایي، لیکن جمهور عالمان وایي چې په دې صورت کې به د خاص واقعی پر ځای الفاظو لحاظ ساتلی شي، او د دې الفاظو چې کوم صورت ته شاملیږي د هغه حکم به هم په دغه ټولو باندې جاری کیږي. نظر په دغه اعتبار د الفاظو عموم لره دی، نه د سبب خصوص لره. نو جمهور علما وایي چې نه، دا خبره نه ده چې موږ سبب نزول ته ترجیح ورکو، سبب نزول په خاطر باندې خاص کو. څنګه کو؟ خاص کو دا خبره، بلکې الفاظو ته به موږ ګورو چې د دغه الفاظو حکم تر څه شي پورې شاملېږي، تر کومو موضوعاتو پورې چې الفاظ شاملېږي هغه ته به موږ ترجیح ورکوو. څنګه به کوو؟ ترجیح به ورکوو چې په کومو خبرو ته، کومو حکمونو ته چې الفاظ شاملېږي هغه ته ترجیح ورکوو. څوک وایي؟ جمهور علما وایي. دسکه بیا یې وایم، لیکن جمهور علما وایي چې په دې صورت کې د خاص واقعې پر ځای الفاظو لحاظ باید وساتل سي. خاص واقعه چې راغلې ده چی شي ده؟ یهود و خزیل قریسی. خاص واقعه چې راغلې ده د حضرت ابوبکر صدیق صاحب ده، مګر د الفاظو عمومیت باید لحاظ په نظر کې ونیول سي، یا لحاظ د الفاظو باید وساتل سي. چی سي؟ د الفاظو لحاظ باید وساتل سي، چې الفاظ عام دي که خاص. که الفاظ عام وي نو عمومیت ته موږ ترجیح ورکوو، سبب نزول ته نه ورکوو. هغه یوه واقعه وه چې حکم راغلی دی، صرف هغه واقعه سبب دی، هغه د حکم سوی ده، مګر ترجیح او لحاظ د الفاظو کېږي. جمهور علما وایي لحاظ د چی ساتل کېږي؟ څنګه کېږي؟ د خاص واقعې پر ځای د الفاظو لحاظ ساتلی شي. الفاظو ته به ګوري جمهور علما وایي. ولې ولې به ورته ګوري؟ او د دې الفاظو چې کوم صورت ته شاملېږي د هغه حکم به په همدغه ټولو باندې جاری کیږي. که چیرې د الفاظو حکم یوې موضوع ته داخلی ده، خب په همغو باندې جاری کیږي. او که د الفاظو حکم ډیرو واقعو یا خبرو ته شاملېده، نو هغه ټول به د دې لاندې راځي، او هغه ټول به په دې کې شاملېږي، او هغه ټول به څنګه کیږي؟ د هغو ټولو به لحاظ ساتل کیږي، او ترجیح به هغو ته ورکول کیږي. ښه غوږ ورته ونیسئ. نو څنګه کیږي؟ د خاص واقعې پر ځای د الفاظو لحاظ ساتلی شي، او د دې الفاظو چې کوم صورت ته شاملېږي، د الفاظ هر صورت ته شاملېږي، څنګه کیږي؟ د هغه حکم به هم دغه ټولو باندې جاری کیږي. کله چې د الفاظو صورت کومو موضوعاتو ته داخلېږي، کله چې د الفاظو صورت کومو موضوعاتو ته شاملېږي، څه وایي؟ د دې الفاظو چې کوم صورت شاملېږي، کوم صورت ته شاملېږي، هر صورت ته، هر واقع ته، هر قضیه ته چې شاملېږي، حکم به په ټولو باندې جاری کیږي. که چیرې دا و چې د الفاظو صورت هغه واقعې ته هم شامل و، او نورو واقعې هم در بر نیولې، نو هغه حکم چې په باره د هغې یوې واقعې کې راځي، دا نور به یې هم تر چتر لاندې وي. یعنې یو آیات راغی په یوه واقعه سبب د نزول دغه آیات سوله، خو الفاظ نورو خبرو نورو صورتو ته هم شاملېدل، نو حکم دغه آیات چې دغه واقعې لپاره دی، هر هغه صورت چې د دې الفاظو ته مشتمل دی، شامل دی، د هغه تر چتر لاندې راغلی دی، هر هغه صورت چې دې الفاظو کې شاملېږي، دغه حکم د هغې واقعې په دې ټولو باندې جاری کیږي. دغه حکم د هغې واقعې چې سبب د نزول د هغه آیات سوی ده، او ښه سبب د نزول د یوه آیات یوه واقعه سوله چې سیجنبها الاتقی د حضرت ابوبکر صدیق صاحب. اوس به موږ الفاظو ته ګورو. که چیرې د الفاظو صورت نورو ته هم مشتمل سه، نو دغه حکم چې په باره د دغه واقعه کې راغلی، دغه ټولو ته چې شامل سوي دي په دې صورت کې، دا حکم پې جاری کیږي. ټول دغه بیا څنګه دي؟ د هغه تر چا تر لاندې دي؟ په هغه کې شامل دي. الفاظ څنګه دي؟ د الفاظو لحاظ به ساتل کیږي. که چیرې الفاظ څنګه کیږي؟ دغه الفاظ چې کوم صورت ته شاملېږي، او واقعه یوه ده، او حکم یې چې کوم رقم دغه واقعې په باره کې راغلی، دغه نور صورتونه چې دغه الفاظو لاندې راځي دې ته شاملېږي، حکم به په دې ټولو باندې یکسان جاری وي. نو علما وایي چې ترجیح الفاظو ته ده، نه سبب نزول ته. سبب نزول یوه واقعه ده، یوه خاص واقعه ده. نو حکم ته موږ ګورو که الفاظ دا و
چې هغه نور صورتو ته هم شاملېدل، نو حکم دغه واقعیت څه دی په دې نور باندې یوسان تطبیقیږي. بعضې علما وایي نه، هغه حکم خاص تر همغې واقعې یا د همغې همجنسه واقعې پورې دی. یعنی حضرت ابوبکر صدیق صاحب چې کوم کار کړی دی یا په آینده کې نور خلک هغسې نیک عمل کوي تر همغو پورې خاص دی. جمهور علما وایي چې نه، الفاظو ته به موږ ګورو، لحاظ د الفاظو به ساتو. که چیرې الفاظ د دې آیت د نورو صورتو هر صورت ته داخلېده یا شاملېده، نو حکم د هغې واقع په دې نورو کې چې دې صورت د الفاظو ته دغه صورتونه چې د الفاظو ته چی کېږي داخلېږي، یا د واقعې یا دغه قضیه یا د نور موضوعات چې د دې الفاظو لاندې راځي، نو دا حکم د هغې واقع هم په دې ټولو باندې جاری کېږي. نو څنګه سوه؟ جمهور علما ترجیح الفاظو ته ورکوي چې عمومیت لري، نه سبب نزول ته چې تخصیص لري یا خاص دي. نو جمهور علما دا وایي چې لحاظ د الفاظو به ساتل کېږي. ګورئ، لاکن جمهور علما وایي، عالمان وایي چې په دې صورت کې به د خاص واقعې پر ځای د خاص واقعات چې هغه سبب د نزول د غایت سوی ده، څه شانزول ورته وایي یا سبب نزول، د الفاظو لحاظ ساتلی شي. د الفاظو لحاظ ته به ګوري چې الفاظ چی شي ته شامل دي، او د دې الفاظو چې کوم صورت ته شاملېږي، د دغه الفاظ چې کوم صورت، یو صورتونه د قرآن دي او صورت نور موضوعات و واقعي او قصې دي، کوم صورت ته شاملېږي، د هغه حکم به په همدغه ټولو باندې جاری کړي. ټولو باندې جاری کېږي کوم چې په هغه واقعه پورې کوم حکم راغلی دی چې دغسې به کوئ یا داسې کېږي یا عینې عمل بدل دا شی دی. نو الفاظ چې د دې الفاظو لاندې چې کوم صورتونه راځي یا د الفاظ چې کومو صورتو ته شاملېږي، نو هغه حکم چې د هغې واقعې په باره کې دی، دغه ټولو هغه صورتونو ته چې د دې الفاظو کې شاملېږي، یو شان جاری کېږي. څنګه کېږي؟ جاری کېږي، په دغه ټولو باندې جاری کېږي. ښه، ولې نظر په دې نظر په دلته څه وایي؟ ګورئ، نظر به دغه ښه نظر په دغه نظر په دې جمهور علماو سره، نو چې د اعتبار د الفاظو عموم لره دی نه سبب نزول لره. څنګه دی؟ عموم لره دی نه سبب نزول. نو دا راجح قول هم دی، او د جمهور علماو راجح قول هم همدا دی چې لحاظ د الفاظو به ساتل کېږي چې عموم لره دی نه سبب نزول لره. راجح قول او اعتبار چې ورکول کېږي دغه قول ته جمهور علما او دغه راجح قول ته ورکول کېږي. نو څوې نظر په دغه اعتبار د الفاظ عموم لره دی نه د سبب خصوص لره. ګورئ، دغه علما چې سبب نزول چې خاص وي هغه ته ترجیح ورکوي چې نه، دغه واقع یا تر دې واقعې پورې چې خاص وي، نو دا حکم په همغې واقع یا د همغې واقع هم مثل او همجنسه چې راځي په هغو پورې خاص دی او همداسې کېږي. جمهور علما وایي راجح قول یې دا دی چې نه، چې دغه الفاظو ته کوم صورتونه شاملېږي، نو دغه حکم چې دغه خاص واقعې لپاره راغلی په دې ټولو باندې یو شان تطبیقېږي او د دې حکم لاندې راځي او څنګه کېږي پرې جاري کېږي. او دغه موضوع دغه راجح قول د علماو دی. او څنګه دی؟ ځکه راجح علما داسې وایي چې اعتبار عموم لره دی، الفاظو لره عموم لره دی نه سبب خصوص لره، ځکه چې سبب د نزول خاص وي. اغلته موږ وویل چې د دې لپاره د هغې شخصیتونو یا د هغو واقعو بیان کړي چې یو په بل باندې د حسد له وجې حمل نه سي. دا یوه بل عمومیت د الفاظو قطعي دی، لازمي دی، او دغه اجتهاد څه دی چې خصوص لره موږ ترجیح ورکوو، هغه اجتهادي دی چې هغه ذهني او ګماني دی. او عمومیت د الفاظو څه دی چې اعتبار الفاظو لره دی په قرآن کې نه سبب نزول یا سبب خصوص لره، ځکه چې هغه قطعي او یقیني دی. په دې جمهور علما هم دا تګلاره ده. ښه، نو دلته څنګه څه چې کله په ټولو باندې یو شان تطبیقېږي، حکم چې تر یوې واقعې پورې تلاو لري یا د یوې واقعې په باره کې راغلی دی، نو هغه په دې ټولو هغو صورتو ته شاملېږي چې په دې الفاظو هغه صورتونه چې د الفاظو ته شاملېږي، نو دا حکم په ټولو باندې یو شان تطبیقېږي یا جاری کېږي. نو څنګه کېږي؟ نو په دغه نظر، دې نظر ته چې ګورو، اعتبار د الفاظو عموم لره دی نه د سبب خصوص لره. نو څنګه څه؟ نو راجح قول د جمهور علماو دا دی سه اعتبار د الفاظو عموم لره دی نه سببی خصوص لره. نو چی بکیگی؟ نو دو خبری دلت سوالید، سبب خاص
الفاظ عامي نو الفاظ لحاظ بساته ليسو څنګه بکو دي الفاظ لحاظ بساتو نه دي سبب خاص وس راځو مثال ورکو لکه د زهار لکه آیات د زهار چرا نازل سه آیات د زهار چرا نازل سه د پو د چا پوشان کسه د کومه واقعه و چی څه قصه و چې د آیات د زهار لا نازل سه آیا لکه آیات د زهار نزول یه چې د خوله رضی الله تعالی عنها په اړه کې او آیات د لعان چې د هلال بن امیه په باره کې سه ګورئ آیات د زهار د خوله رضی الله تعالی عنها په واقعه کې راغی او آیات د لعان د حوله د هلال و د هلال بن امیه په باره کې راغی نو که دلته موږ الفاظو ته توجه ونه کړو ګورئ سبب یې خاص دی خو الفاظ یې عام دي نو راجح قول دادی راجح قول دادی چې دلته به الفاظو ته موږ چی کوو لحاظ به ساتو که دغه د زهار او د لعان وګورئ که چې تفسیر و ترجمې ته لاړ سئ چې دغه الفاظ کومو صورتو ته شاملیږي کومو صورتو ته چې دا شامل سول کوم حکم چې د چا په باره کې راغی د هلال بن امیه او د خوله رضی الله عنها په باره کې راغی نو دغه ټول چې کوم صورتونه چې تر دې الفاظو پورې شاملیږي دغه یو سان پې تطبیقیږي دغه حکم چې تر دې خاص واقعه پورې سه دا په دې ټولو هغو صورتو باندې تطبیقیږي چې د دې آیات د الفاظو ته شامل دي نو اعتبار الفاظو د عموم لره دی نه د سببې خصوص لره ځکه د لعان او د زهار واقعه ته چې لاړ سئ بیا پې ښه پې پوهیږئ هغه ګوره واقعه خاص ده سبب یې خاص دی سبب د نزول د آیات د لعان او د زهار څنګه دی خاص دی خو الفاظ څنګه دي عام دي نو دلته د جمهور علماو قول راجح دی که د هغو علماو سبب ته یې توجه کړې نه د جمهورو نو راجح قول د جمهورو دا دی چې الفاظ د عموم لره د الفاظو لحاظ وساتل سي چې عمومیت لري نه د سبب چې خصوصیت لري ځکه هغه ډیرو موضوعاتو ته یا ډیرو صورتو ته شاملیږي نو چې شامل سه حکم چې په باره دغه خاص واقعه کې راغلی د کوم صورتونو چې ورته شاملیږي په دې ټولو باندې تطبیقیږي او جاري کیږي ښه په باره کې دی په دې ځای کې د جمهور علماو نظر راجح دی دا ځکه چې د شریعت احکام سره په عموم کې متفق دي څنګه دي متفق دي نو په دغه ځای کې چې جمهور علما وایي سه اعتبار د الفاظو بعد الفاظو چې عموم لره دی یعنی لحاظ دی الفاظو بعد وساتل سي چې عمومیت لري نه د سبب چې خصوصیت لري ولې راجح دی ځکه د شریعت احکام یو له بل سره متفق دي څنګه دي متفق دي یو حکم چې راځي د یوې واقعې په باره کې او حال دا دی چې هغه الفاظو ته نور صورتونه هم شاملیږي نو لحاظ باید د هغه خاص واقعې وساتل سي که د الفاظو نه د الفاظو ځکه د شریعت احکام یو له بل سره څنګه دي متفق دي نو د جمهور علماو چې کوم نظر دی هغه راجح دی هغه افضل دی په هغه باید عمل وسي ولې باید لحاظ د الفاظو وساتل سي نه د سبب چې الفاظ عام دي سبب خاص دی نو د عام ساتل کیږي عام څنګه دی ساتل کی ما اختلاف دی علماو بیان که خراجه قول دی چی دی چې د جمهور علماو نظر ته چی وسی پاملرنه وسی او هغه باندې عمل وسی ولی وسی ځکه وسی دلیل دا دی ښه څنګه دی ځکه چې د شریعت احکام سره په عموم کې متفق دی د شریعت احکام یو له بل سره په عموم کې متفق دي څنګه دي متفق دي نو چې په عامه کې د شریعت احکام یو له بل سره متفق دي یو له بل سره تړاو لري یو له بل سره اتفاق لري یو له بل سره پیوسته دي نو د الفاظو لحاظ باید وساتل سي چې عمومیات لري ځکه دلته احکام هم عمومیات لري او یو له بل سره په عمومیت کې متفق دي نو سبب خاص دی د هغه لحاظ باید و نه ساتل سي ځکه هغه واقعه صرف د سبب د نزول د آیات سوي او کوم حکم چې تر هغې واقعې پورې تړلی ټولو هغو صورتونو ته شاملیږي چې د الفاظو ټولو هغو صورتونو ته شاملیږي چې د هغه الفاظو لاندې راځي څنګه کیږي دغه الفاظ چې کومو صورتو ته شاملیږي نو هغه حکم چې په هغه یوه واقعه باندې تطبیقیږي په دې ټولو صورتو باندې یو شان جاري کیږي او تطبیقیږي د موږ درس لا تر اوسه پورې ډېرې تشریح ته نور هم ضرورت لري ځکه د دې سبب نزول صیغه او الفاظ نور هم تشریح کیږي نور هم ښه زده کیږي
خو نظر دا شایسته نظر راجح دا شایسته سه د قران عظیم شان دی سبب نزول په خبرو کې نو سشیدی اعتبار الفاظ و عموم نردی نشان نزول لره ځکه الفاظ عام راځي او شان نزول واقعا قصه او سوال خاص بی نو لحاظ بدی چی ساتل کیږي د الفاظ د عمومیت و ساتل کیږي نه د سبب نزول د خصوصیت ښه دغه ذکر صیغه عامه ګوره الفاظ عام صیغه خاصه د چیو وسیسالونک علی المحیض وسیجنبها الاتقا نو دلته دوه علما و دا نظر و بعضې ویلي تر هغې واقعې پورې تړاو ولري یا همدغه رقم نورې واقعې پورې نو لحاظ باید د چی وساتل سي د سبب نزول یا د وساتل سي جمهور علما وایي نه د الفاظو باید وساتل سي ځکه غټ دلیل دا وایي چې د شریعت احکام یو له بل سره په عمومیت کې متفق دي نو د چی باید وساتل سي د الفاظو لحاظ باید وساتل سي هر صورت ته چې الفاظ داخلیږي حکم یې په دې ټولو صورتو باندې داسې جاري کیږي لکه په یوه واقعه کې سبب د نزول د هغه حکم د هغه آیت سوی ده سبب د نزول د چی د هغه حکم د هغه آیت سوی ده چې په هغه کې یو شرعي حکم راغلی دی سبب د نزول د یوه آیت سوی ده یا د یوه سورت سوی ده په هغه کې یو شرعي حکم راغلی نو هغه واقعه پورې چې هغه شرعي حکم راغلی دی او کوم حکم چې د هغې واقعې لپاره دی همدارنګه چې د دغه الفاظو د دې آیت یا د سورت لاندې چې کوم صورتونه شاملیږي هغه حکم یو شان یا په ټولو باندې هماغه رنګه جاري کیږي څنګه کیږي جاري کیږي یاری کیږي نو په هر حال د موږ او تاسو درس نن په چی باندې ورسیده د سبب نزول صیغه یعنی الفاظ صیغه یا هغه الفاظ را رواندی په دې باندې موږ او تاسو درس ورسیده و درید تر دې جا پورې مو ویل خدای وکاسي او چیم تریز د کړی وي خدای وکاسي تر مستفید سوی زه کوشش کوم چې زه دا درس آسان کم اغا مهم خبری در تراب باسم امطلب ترا واخلم سنگه کم امطلب را واخلم یاری تشریح کوم بیا اصلی جای تا داده داشته در ورزم چه دیمو گو تاسی مطلب دلتا دو چه اعتبار لحاظ باید دی الفاظ و ساتل سی چه عمومیت لری ندی سبب خصوص زکا دی شریعت احکام پا عموم که اول بل سر متفق دی او حقا الفاظ و تا چه اعتبار دی زکا عمومیت دی الفاظ و یقینی و قطعی دی او اجتهاد زینی دی سبب نزول ته کوم واسو به اجتهاد ته خبر زی غزینی او گمانی دی نورم په دې کې تشریح کو نورم مخ په وړاندې کې روان یو ځکه دا مهم پړاو دی چې دا خز دا کو نو تفسیر او تعویل به بیا ښه کولای سو په قران به بیا ښه پویدلی سو او احکام به بیا ښه زده کولای سو او د تطبیق زمینه به ښه راته مسایل دي دا حکم څنګه دی او څه وخت باید تطبیق سي او څنګه باید د دې موږ پیروي وکړو او احکام بیا خز دکیږي او خد تطبیق زمینه موږ کولای شو مسایده کو په ځان تطبیق کو نور خلکو تیر وخیو د دې تطبیق کی به بیا موږ مشواش نه چا دا تر ها پم دیو کار پر تړاو لري او که نور هم د دې تر چاتر لاندې د دغه حکم تر چاتر لاندې راځي دا حکم تنا د دغه وی وقې لپاره دی کړي نور لپاره دی نو د دغه د ذکر لپاره د شان نزول زده کول ډیر ضرور دی او علما او غته پاملرنه کړی دا نو په اخر کې وایم چې والله اعلم لدينا پورت زه کوشش کوم چې درته زده کوم تاسو سوالونه وکړئ پښتنې وکړئ له مانه په جماعتو کې په نورو جایو کې بعضې ورونه پښتنې کوي کورې بدام چې دوی د خپل وخت د قرآن د زده کړې لپاره وقف کړی دی کوشش کوي چې قرآن زده کړي زه به م هر څه مې چې زده یي هغه به درته ووایم چې نه مې زده درته راپیدا به یې کړم او هغه علما هغه قاریان هغه خلک چې د ما درس وغوته قناعت بخش نه دی یا له مانه کومه صحه او خطا کیږي لغونه بخنه غواړم ځکه چې له دې پورته به مې علم کار نه کوي قصدا زه نه کوم صحوان مشاهده یو شی راشکه پاتې سي یا به پې پوه سوی نه یم یا به صحوه سوی یم او بیا هم وایم چې کله د ما د خوله د علم د زه دې ته جوړ یم چې هغه رقم قرآن تدریس کوم لکه څنګه چې لیاقت دی لکه څنګه چې شایستګي ده لکه څنګه چې فصاحت او بلاغت دی دته د ما علم نه رسیږي د ما دا کم د قصیر علم کله جوګه دې دی چې زه قرآن هغه سی بیان کوم هغه سی تدریس کوم لکه څنګه چې شایستګي او فصاحت او بلاغت دی دی او داسې یا داسې تدریس کوم چې د ټولو خلکو د قناعت بخښ وګرځي ځکه له مانه ښه عالمان سته پوهان سته خخ شیخ الحدیثان سره تر ما خپ دی باندې پی لوغونه هله دا کوم چې لمانه کومه صح او خطا کیږي ما ورته متوجه کو تر څو زغه نورم خلقو ته خ بیان کم او زه دا وایم
چې زه کوشش کوم چې درس اسانه کوم خو چې څومره د ما علم کار وکړي څومره زه پې پوهېږم چې نه پې پوهېږم اول له الله جل جلاله نه طلب د مغفرت کوم بیا له تاسې نه بښنه غواړم ځکه چې له دې نه پورته به نه پې پوهېږم او کوشش وایي چا علم پای ته نه ده رسولی که څوک وایي چې زه ډېر کره عالم یم نو هغه به د ما په نظر باندې ښه خبره نه وي ځکه چې د موږ د بنده علم به څه وي او د هغه به پوه څه وي اصلي عالم او اصلی علم صفت ذاتی دی پروردگار عالم دی مو خود اغاس علم نلرو لکه څنګه چې شایستگی دی دیده نو مغاس پوه رسیگی نو پاخر که وام سی والله اعلم و ما علینا الا البلاغ المبین برحمتک یا ارحم الراحمین.